سره شو معمولی اخوا دی فلک اخوا دی کیما بیلاندې کیما بیلاندې استاد پیر په دل سو ورته ما تا نه وو څنګه مې سکوت دې ما ته پته نه اخوا دی وګه دی وګه سیمه تا ګورې بیا ما خاص دې ازمه دغه وځو غږ څنګه کوي دا دا به وخت سره ډیر کامیاب شي دا به زړه کامیاب شي دا لپاره چې دې ته ماشا الله خو خلا قرار وایي دا شي په بران څخه ته आवाज وکړه تا دغه جپان می پانډیر دا کی واپس کیګو ځان په خوله هوا واپس کیګو ځل دا وخت په خپل ځان باندې کیږي په ماشاالله خو سه نہ گھر میں ایک بیمران جات جون جولائے کے خدے کنا مڑا راش پر سپارٹ کتن گوڑ اسی دادن گوڑ چے او جڑے راش کی گوڑ دیر باقی